ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمنوا توبوا إلى الله توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار وبالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم اوریدونکو مسلمانانو، چاپیرا دی دنیا کی دا اللہ دا خفگانونو آثار نخی و علامی دا اللہ دا عذابونو پا صورت کی نمایادی سرگندی اجتماعی انفرادی آفاقی زمینی بالواسطہ اور بلا واسطہ ہر سڑے پہ پریشانوں کی مبتلا دے. کم لذت، حلاوت، راحت، اطمینان، سکون، خوشحالی، خوند و مزہ و مٹھاس و خوگوالے د ژوندو آغا تقریباً سلب شوے دے. ولی قانون خداوندی دادے چکل دا اللہ بندگان اللہ خفقی ندا دا اللہ خفقون کی بندگان پہ اس زائے کے پہ اس حال کے
په هیڅ وخت کې نشي خوشحالېدلی، ځکه دا زړه د الله په دست قدرت کې دی اور د دې زړونو د خوشحالۍ فیصلې، د دې زړونو د اطمینان او د سکون خزانې د الله خوشحالۍ او د الله رضا پورې تړلې شوي دي. دا د هر مؤمن تجربه ده چې کله یو مسلمان ایماندار د عجز په بنا د ګناه ارتکاب وکړي نو هر ګناه نه بعد د په زړه پریشانی او خفګان او غم او خړه راځي. یو خدای اشاره وی تنبیه وی چې ستا په دې عمل الله خفه شو په بدله کې ته خفه کړي، اوس د دې خفګان د رفع کولو د فکولو د پاره د الله په در کې اظهار ندامت اوکا اور لاسونه د ملامتیا الله تونیسا، الله رب العزت نا معافیانی پزارو او سوالونو او پمینتونو غواړه. اور کله چې الله رب العزت د طاعت او د عبادت او عمل یو انسان مسلمان وکي نو د نیکۍ نه بعد د زړه ته یو سکون ملاویږي، یو خوشحالي ملاویږي. دا د دې نیکۍ د قبولیت علامه او نخم وي اور دا زیر او خوشخبری وی چې ستا په دی عمل الله خوشاله شو نو تی خوشاله کړ. نو ګوره زمن ستاسو سکون او خوشحالی او ګټه او فائدہ او اطمینان او راحت هغه د دنیا اموالو پوری مالو متا پوری جیدادونو حدود ډیګرو پوری کاروبارونو بینک بیلنس پوری نه دی تړلې شوی. دا هم ثابته خبره ده چې لوی پریشانه په دنیا کې لوی مالدار دي، ډیر خفاو بی سکون او هدیدار دي. خوشحالی دا اللہ پا خوشحالولو کی دا اور د دنیا پا طولو کارونو کی طولو نا آسان کار اللہ خوشحالول دی. ہر کار خلاف فطرت کی دیشی پا طبیعت بوجھ راتلیشی، پریشانی او ستومانی جوړولی شي. یو د رب رضا ده او د رب خوشاله ول دي چې پدې کې هیڅ قسمه پریشانی نشته، هیڅ قسمه مشقت نشته، بلکې د دې لاري غمونه د دنیا د ټولو خوشالو نه بهتر او غوره دي. قسمتدار خلق لبدا تجربه وی چې دا الله په در کې په تنهایی کې د راز و نیاز او د اخلاص په جذبه باندې د الله مخې ته جړا د دنیا د ټولو خنداګانو نه زیات خوان کوي. د دې جړا دومره لذت دی او دومره مزه ده، لویا سخت په سختو د دنیا کې د زنقدن د مرګ ده، لیکن الله د پاره مړ کیدون کې شهید داغه زنقدن او شهادت او مرګ دومره لذت
دومره مزه او خوند لري. حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی جنت کی جنتیانو لا اللہ نعمتونه د جنت ورکی مانے او بنگلی او مزی او خوندونه د جنت ورکی بیابتی تپوس کی سپکار دی نور سے ضرورت شتا دی بوئی اللہ عرص دیر تیر دی ایس ارمان مو پزڑ پاتی نشو ایس تمنا و خواہش ننگڑے ندے اے اللہ منستانا رضایو تو زمان رضاش سواد شہداؤنا چی شہیدان د جنت پا نعمتونو باندی ہم د شہادت لذت بغواری زکا آغا مرگ دا اللہ دا پاراو دا اعلا دا کلمت اللہ دا پاراو او کلچ غم او کڑاو تکلیف او سخت دا اللہ دا پارئی جڑا دا اللہ دا پارئی قربانی دا اللہ دا پارئی بیا دا تکلیف او غم او سخت تکلیف نہ پاتی کی سخت نہ پاتی کی اسی خو بلال پر شگو پروت نہ دے دا عرب نور اور را غرزی پسینہ گٹی پرتی دی امیہ ظلمنا کئی اور بلال چیوئی احد اللہ احد آغا طول تکلیفونا پو خوشحالو بدلش حرام ابن ملحان پسینہ سورے وی فستو ورب الکعبہ صاحب یاسین وی یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی وجعلنی من المکرمین گورے دا اللہ دا در جڑا دا دنیا دا خنداگانو نغوارا دا گو دا بہتر دا سکون دلتا دے خوشحالی دلتا دا اطمینان دیزے کی دے پبل در پبل زائے پبل میدان کی بتاسو خوشحالی انوی نے دا دنیا والا چی در پدر گرزیدل چا دا یارانو دوستانو پا محافل و مجالسو کی دا خوشحالے و دا سکون تلاش کاؤ چا پا مال دولت روپو پیسو کی اطمینان لٹاؤ چا جیدادونا و اہدی و وزارتونا دا عزت و دا خوشحالے ذریعہ گنل نسوک پا گناہونو و دا اللہ پنا فرمانو زان خوشحالو لگواری قرآن ورطا آوازو قرآن ورطا اعلانوں کو آوازوں کو وے خوشالے پسی در پا در گرزیدن کو بندگانو دا اللہ اللہ دی اللہ تا حرف تنبیہ ہوئی مثال داسی دے لکیو سڑے چی پا غلط روانی کندی پلا نقصان و تاوان و خسران پلا روانی و طور تیز آوازو کی اورورا ادرے گا مزدی پلا التخو خطر دا التخو ناکامی دا التخو تاوان و نقصان دے دکا سیدہ آلہ دیکھا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب او اطمینان و سکون و خوشحالے و راحتی پسی در پا در گرزیدن کو بندگانو داد مخلوق پا در دا د دنیا والو په درونو باندې د خوشاله تلاش کوونکو بندګانو الا تاسو بیلاری تاسو بی طرف روانی تاسو
لارا خطا کړي دا دی طرف ته توجه کوي دی طرف ته التفات کوي بذکر الله تطمئن القلوب ګوره دا الله په یاد کی دا الله په کتاب کی اطمینان د زړونو پروت دی اللہ طرف تا رجوع کے ستاسو د دنیا خیرونا ستاسو د عقبا کامیاب او فلاح دا ټول دی طرف تا ملاویگی او پدی درب حاصلیگی حضرت نوح علیہ السلام خپل قوم تا دعوت ورکی اللہ طرف تا دا اللہ توحید طرف تا را بلنا کی اور قرآن داغی نقشی بیانی داغی مثالنا و داغی حالات ذکر کی اگر دعوت کی یو حصہ یو جز داو چی فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا کارگزاری دا کنا اگر اللہ محبوب دا اللہ پیغمبر نوح علیہ السلام اللہ تخپل کارگزاری اڑان دی کیو فرمائی فقلت استغفروا ربکم اے زما اللہ مادی قوم تا مینتو کا زاری اکڑا بارہا وینا اکڑا استغفروا ربکم گرے دخپل رب نا معافیانی اغواڑے ناراض رب رضا کے خفا رب خوشحال کے در رب دا قانون نا انحراف و اعراض پریدے در رب دا قانون لاندی زندگی پا بندگے کی تیرا کے فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا وے نا امید کی گئے ماں کٹول عمر طول زندگی دود بابا د سعا بابا یغوس د یوق د نصر اولیاء کرامو بزرگانو عبادتنا مکڑی دی ظلم عظیم شرک مکڑے دے غیر اللہ تسجدی مکڑی دی رامدت شمویلی دی حاجی دا اللہ دا مخلوق پنم خیراتنا منختی مکڑی دی این درگہی ما درگہی نومیدی نیست این درگہی ما درگہی نومیدی نیست صد بار اگر توبہ شکستی باز آ سلزلہ دا غیر اللہ پوجا پاٹ شوی دے ہزار ہا گناہوں نشوی دی بے شمار نافرمانے شوی دی بے انتہا غلطیانی شوی دی نو نا امید کی گئے ما ستاسو رب ستاسو پنم باندی یو میسج را لی گلے دے پیغام را لی گلے دے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم دا میسج ستاسو اصطلاح دا کنا پیغام قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اے حبیب زما پیغام زما بندگانو تاخپلو امتیانو تو رسوا اور جمہور
مفسرین محققین فرمائی چې دا پیغام د ګناهګارو بندګانو خطاکارو بندګانو نافرمانو باغیانو بندګانو په نوم باندې دی دا د ولیانو د پاره نو دا د نیکو کارانو بزرگانو د پاره نو تابعدارانو د پاره نو زکاغی خو اسیم په تابعدارې د الله او په بندګۍ د الله کې مصروف عمل دی نه دا پیغام د باغیانو په نوم دا پیغام د ګناهګارانو په نوم باندې یا عبادی اے زما بندگانو اے زما خپلو بندگانو څومره مینا ده پدې کې ارمان دې چې د زړه وګونه مو صحیح شي ساجيبه یو سمندر دې پدې ټکی کې د محبت د مینې یو دریاب دې پکې دریاب بحر یا عبادی یو پلار چرتا نافرمانا بچی تا دسی آواز کیے زما بچوڑیا اخو اخبار کی ور کی عاق دے زما زوی نه دے زتی خفیما یو امور چرتا داسی کئی چی طول عمر یو بچے دا مور نافرمانی اور بیام دا مور وی اے بچوڑیا اے زما دا زور ٹکڑے چرته وی صحابی د نبی علیہ السلام دے صلی اللہ علیہ وسلم زنقدنی نزعی دا او سختی د سکرات الموت اگدی شوی زنقدنی اگد شو نبی علیہ السلام پسی صحابه کرام لاړلو د الله حبیب ته حال وی چې هغه فلان صحابی په زنقدن کې دی او زنقدنی ختمیږي نه روح د بدن نه نوزي سوکو د الله حبیب راغی تپوسیو کو د باندې د چا قرضه شته د چا حق به پورې شته صحابه کرام عرض کو د الله حبیبی د چا قرضه پد نشته د قرضدار نه دی مور ژوند د مور پلار شته و یا شته اغه مور تی خفدا ناراضه ده یلا رای وله دی صحابی مور راوستلی شو اور اغي تو خودلی شول چې ستا بچی ډیر په تکلیف ده زنقدن ده نزع ده سکرات الموت تتی خفوی ستانا فرمانیانی کڑی دی بس معافی کا چی دا سخت پی آسانش لندش دا مور دیر گیلا مندو دیر خفا دیوی اید اللہ حبیب زبدا بچے او نبخم زما زوی دی زی نبخم دی زما زر دیر آزارو لے دی زی نمعاف نبی علیہ السلام ورته معافی کا ډیر په تکلیف کې دی نی معاف کو وی چې نی معاف کې وی نه الا شاب صحابه کرام ته وی تاسو لرګي را جمع کې اور نه بلکې اور بلکې دسی خود ددا سخت نه ختميږي دیبه په دی اور کې واچو بس وزي بس مړ بش ځل قدم خود د ډیرو بد چې څنګه رسول الله د زبان اقدس نه دوت موري چغي کړي ما بخلې دې الته د صحابي د بدن نه روح پرواز وکړ ما بخلې یو مور چې په بچي باندې نه پیرزو کوي اور الله د او یو مین دو زیات مهربان ده ته خو یو ضرور ہے چې الله ما معاف کړ حدیث کے راضی اللہ فرمائیے زما بندہ گناہگار ستا گناہونا کا دم رشی چی زمکی نوالا تر آسمانا پوری دا سی دیریشی او دا طول خلا دا طول فضا ستا دا گناہونو نا ڈاکشی دا دمر گناہونا بلا سوکو کی اور بیات یوزل راش
او یو ځل یا الله ما معاف کا اخلاص سره وي استاد دی ټول عمر دا ټول گناهونه بدرته معاف کم التائب من الذنب كمن لا ذنب له مسلم شریف حدیث دے دا ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت پخوا اہلی کتابوں کی او بدماش سڑے ډیر بدماش 99 قتلونه کړو 99 یو کم سل یو راهب للاړ او ورته وی بس تنگ شو پریشان د ګناهونو په دې زندګۍ ستومانه یو کم سل انسانان می بی ګناه وجلی دي توبه وباسم طریقه راته وخایا معافی براته وشي اگر راهب به علم گوشا نشینو ورته ها یو کم سل قتل دی کړی وی تا ته چرته معافی کی تا ته چرته معافی کی د بیل مخلق خدا خبری دی تو خو 100% یقینا جهنمی تعالی د بخنی چانس نشتا وی چې نه معاف کېږم جهنم ته زمانو دا یو کم سل نه نو د ها سل دی مړک چې سل په سل خو پوره شي خدا سړی پریشان دی حدیث کې راځي پریشان دی یو کلی کې نیکان خلق اوسېږي او د هغه نیکانو قوم صالحون پسې روان دي چاغی لزم کاغیرات لاره د توبې وخوله او د بخنی سلاره معلومه شي حدیث کې راځي په لاره کې دا سړی مړ شي په لاره کې مړ شي دا د سلو خلق کسانو قاتل فرشتي رالی زکه د روح اغستو فرشتي دو قسم دي سو قسم دي یو د جهنميانو روحونه په سخته اخلي اور سجین ته رسي دي ته نازعات وي والنازعات غرقا دویم د جنتیانو او د نیکانو روحونه اخلي جنت نه خوشبوداران پستا نرم ریخمی کپڑا راوڑی او ډیر په ادب او احترام روحونه داغي والی علین توڑی دا دوانه فرشتي رالی را کوش یو وی چې من به وړو سجین تا بل وی من به وړو علین تا جګړه د ملائکه الله ورته فرمایل تاسو د ازمکه ناب کړئ کده خپل کلی د گناهونو کلی ته لنډي نو سجین ته بوزه او کده د نیکانو کلی ته لنډوي نو علین ته بوزه زمکه خدا الله په دست قدرت کې دا الله دې زمکه ته حکم کوراټول شو اور یو لیش یو بالش د نیکانو کلی ته دې لنډ گور دمرا آسان دا اللہ رضا کو دل تا درد پیدا شی ندامت و ملامتیا و پخیمانتیا پیدا شی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم او انسانا سسیز دو ککڑی دا کریم رب بارکی علماء کرام فرمائی کریم آغازات دویلی کی گی چی دبدو پا بدلا کی دخو بندیش نکی طول عمر طول زندگی دا اللہ یو بندہ دا اللہ دا قانون نا بغاوت کئی او نا فرمانے آنی کئی لیکن پدی بندہ اللہ کریم خپل د رحمتونو نعمتونو بارانونا نبندئی بیام دے دا اللہ پزمکا جوان تیرئی دا اللہ د نعمتونو نا استفادی کئی کریم دے کر قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان
इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। ए हबीब ऐलानु का ज़मा दा पैगाम ज़मा बंदीगानु तौरा सवा तासो रब तासो पनुम यौ चिटे राली गले दा, यौ पैगाम राली गले दे, यौ खबर राली गले दे। तासो लग दज़ड़ पो वगुनु वावरे आगा द उल्फतो मुहब्बत पैगाम। या इबादी या इबादी या इबादी ए ज़मा ख़ुलू बंदीगानो। प्लार वही ज़माना, मोर वही ज़माना, रिश्तेदार वही ज़माना दे, लेकिन अल्लाह वही कबागी दे, ना फरमाना दे, गुनाहगारा दे, खताकारा दे, बिया हम ज़मा दे। या इबादी अल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाहि। आगा ज़मा बंदीगानो, आगा बंदीगानो चितासु पखबलु ज़ानुनु जुल्मुना कड़ी दी, ज़ियाते मुकड़ी दी, गुनाहुना मुकड़ी दी, नाफरमाने मुकड़ी दी। तासु दा अल्लाह दा रहमतुनु ना मना उम्मीद की गए। कदा आसमान उसमका और दा आसमान उसमकी पमा बेन की दा टोला खला द गुनाहुनु न डकशी और बिया द ज्वन मा खामुशी द ज्वन द प्रेवतु द ज्वन द नवर द प्रेवतु अखरानिज दीशी पदी स्पिना गिरा दा टोल दरुना बनशी नु दा अल्लाह दर लराशा और नदामतो मलामतिया रपीदुन की ला सुना अल्लाह तौनी सा द टूल उमर टूल गुनाहुना मखीता का और वाया या अल्लाह मा मुआफ का नु मुआफ बदी की। गरगरी द मौत नमख की हदीस के रादी तरसोची द मौत गरगरा जन कदनो सकरातुल मौत नदी शुरू शवी तरागी पूरी तौबा कबलीगी। हाँ जी आसार नदी कार शवी तरागी पूरी तौबा कबलीगी। यौजलुआ हदीस के रादी हदीस कुदसी दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि अल्लाह फरमाई कलचियो गुनाहगार बंदा, कलचियो खताकार बंदा, सियाकार और बदकार बंदा, टूल जिंदगी प गुनाहुनु की तेरा उनके बंदा, बगावतो ना फरमाने की ज्वन तेरा उनके बंदा। उस द ज्वन पाखिरी रजू द ज्वन पाखिरी लम्हातु द ज्वन पाखिरी जमाना की पसपी न गिरा जमा दर लराशी कबर पगाड़ा रसीद ले दा बूढ़ा जमा दर लराशी और द टूली जिंदगी दा टूल गुनाहुना मखित की बिया माता दखपली स्तरगी न यौख कौ ससई और द जड़ना दा चगो वही ची अल्लाह मा मुआफ का। बस यौजलुई ची या अल्लाह मा मुआफ का, या अल्लाह मा मुआफ का। हदीस के रादी अल्लाह फरमाई जी पी जन्म चिदागा ना फरमान दे, दागा बागी दे, दागा गुनाहगारो बदकार दे, लेकिन ओस चिद दाला सुनत तश वापस कमाल दद स्पिनु डको न हया राशि। माल जमा गैरत इजाजत न रा कई चीज दा मंगुली दा लपी तशी वापस कम दाद टूल उमर गुनाहुना मात की दियो देवी तंग दस्ती के जो आलम में मैं घबराता हूँ, तंग दस्ती के जो आलम में मैं घबराता हूँ, पर दरे गैर पे जाते हुए शर्माता हूँ, हाथ फैलाने में मुहताज को गैरत कैसी
शर्म इतनी है कि बंदा तेरा कहलाता हूँ। ए अल्लाह पदी न शर्मीगम चिता तला सुन उनीसम ता तो उजाड़म ता नो वाड़म ता तजारियो स्वालो मीनतु नो कमनाना दाद शर्म खबर नदा शर्मीगम पदी ची बंदस्ताऊम और बंदगी मिस्ता नदा कड़े पैदा कड़ी स्ताउम खुस्ता पज़मका स्ताद कानून ना फरमानी में कड़ेदा स्ताद नबी खिलाफ वर्जी में कड़ेदा सिर्फ पदी शर्मीगम सिर्फ पदी मलामत की गम हदीस के राजी दा बंदा ची अल्लाह तो मलामत याख्कार की और योजलुई या अल्लाह मा मुआफ का बस द टूली उमर टूली जिंदगी दा टूल गुनाहुना अल्लाह वर्त मुआफ की। वहशी रजी अल्लाह ताला अन्हु रावे खबर ये वहशी कातिल दा अमीर हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु चागा हमजा प मैदान उहुद की अवलस टुकड़े प्रोत दे रसूलुल्लाह चूली द खपल दा नरो गैरती त्रा सईद शुहदा हमजा अल्लाह द नबी ज़ला कतरा कतरा शो दस्तर गुना दो खुदा दारी वाली और दा यऊलस टूटी हमजा राटूल क्लेश प मैदान दो खुद की सीने सिरी शिवा जड़े राइस्तले शिव पजड़े वाला चकुना वहलियू अल्लाह हबीब डेर परेशाना डेर गमजन द हमजा खूर द नबी अलैहि सलाम त्रूर उम्मे जुबैर रा रवाना दा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा चावर तविस्ता गन्नर रूर शहीद शो प मैदान दो उहुद की दा प मंडा मंडरा रवाना दा रसूलुल्लाह ची खबर शा हजरत जुबैर तेवी लाड़ शा और मूर तदी पलारा की उदरी गवर ते चिरानिस दी नशी रानिस दी नशी हमजा स्तारूर पदसी हाल न दे चितबे हुई नियो बर्दाश्त बेकी रबदी पड़ा कुछ भी जमा द रिसालत सीना तंग शवा दे गम ता तबे संगई ने ए तुरी रानशी दा जुई मूर तो वलाड़ दे अबे मराजा अबे वर्ते लरिश तसो की चिमा मने के यबे माना रसूलुल्लाह वी दी चरानश रानश हदीस के राजी दित्रूर मुबारकी नबी अलैहि सलाम तचगु वाले अल्लाह हबीब मारा प्रेदा उस्ताद इजाजत ना गैर खो कदम न शमा वस्ते इजाजो का चिदर शमा ज़ख्पल रूरीनम नबी अलैहिस्सलाम वी सफ़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा त्रोरी हमज़ा दलीदो न दे हमज़ा दलीदो न दे त्रोर वर्तवी स्ता पज़ल की दाया रादा अल्लाह नबी स्ता सु पज़ल की दाया रादा सबे बर्दाश्त न कम नो जब वीर कोम वेख्तबरा शुकुम मखबटकुम गिरबान बशलुम सांदी बोवेम नोहबकुम ना ना समा वादद अल्लाह हबीब जब सबर को जब सबर को खुमाले इजाजों के चीज कदम वालम सिर्फ पदी चिन्नन खबल रूरवीनम चे सबा क़यामत पौरस द कबर नरा पासम द अल्लाह अदालत तोदरीगम चल्लाह तखवील शम या अल्लाह जाग खोरिम चे जमा रूर स्ताद पार दोर टुकड़े शो प मैदान की
زبد حمزه پدی قربانه او پدی غیرت فخر کو ما پریدا آغا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ قاتل دا امیر حمزہ دے حدیث کے راضی دغه وحشی راغے نبی علیہ السلام تیوی توبہ کو ایمان رو اسلام قبلو معافی برا توشی نبی علیہ السلام فرمائے الاسلام یهدم ما کان قبله والهجرة تهدم ما كان قبلها بے توبو با صدی سر مخ کی ټول گناہونا معاف کی یو کلمہ اللہ بدیو بخی امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلمہ ویلا نبی علیہ السلام ورتوی حمزہ مبارک شډیر خوش قسمت ہے توبہ دی قبول شوا اللہ وبخلی خو یو درخواست در تکوم زما مخی لډیر مرازا پدی وجه نه چې بخلی شوی نه جنتی زچی تاوینم مال حمزه آیات شي زما زړه قطری قطری کیږي زما مخی لمرازا او نور ستا ایمان الله تقبل شه نګوره په بهانو بخنه کوي الله په بهانو بخنه کوي وحشی غندی گناهگار معاف جنتی شه اے دا اللہ بندگانو سارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اللہ طرف ته رجوع کئ په قبر کې بنده په مشکل زیږي د ګناهونو دا پیټي به کم ځای ځای کوي مرګ نه مخکې د اخلاص توبه کارا سوچا توبه د نفاق نه پاکه توبه وباسه حالات ډیر خطرناک دي هر سړی په جرأت د الله عذاب له دعوت ورکوونکی دی حرام روا کولی شي د نمونو په بدلولو گناهونو د پاره دلایل لټولی کی الله د بغاوت چرچا عام شوا د بیحیاء بدکاری اډی آبادی شوی بیحیائی نگنلی کی اللہ دا نافرمانے ارتکاب د سر گناہ نہ منلی کی دا وڑا خبر فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا نوح علیہ السلام فرمائیے اللہ ما خپل قوم تا بار بار داویلیو قلت استغفروا ربکم اید اللہ نا معافیانیو غاڑے د خپل پروردگار پالنہار نا بخنو غاڑے داغا اللہ رضا کول دیر آسان دی استغفروا ربکم اور آغا اللہ دخبل بندہ پتوبہ دیر خوشحالی گی حدیث کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سرا تشریف فرما دے پلارا یو لیوانے ببرسری بدحال زنانہ تیری دلا امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام توجہ دی زنانہ پل پیدا کڑا اور خپلو رفقاو جان نثارو وفادارو ایماندارو تیویل تاسو پی جنے چی دا زنانا دا بدحالا بی حالا ببرسری دالی ونے سوک دا اصحاب محمد چیولی دلا
وید الله حبیب دا خود مدینه منوری او مور دا چې د دې بچي د دین رخ شوه دي اور دا مور د خپل بچی د رکیدو جدا کیدو غم لیونه کړي دا ټول عمر د قصی پدی لارو کی منډي وای کله یو لار باندې روان شي زما بچي دل تراغلو تالی دلو چرته تلې دي اور چې ستړي شیرا واپس شي په بل لار منډي شروع کی اور زما بچي دل توي چالی دلې دي کم زیدے بیاستو مانا را واپس شي دغه حال دے د دې مور چې د بچی غم د بچی د روکیدو غم لیونه کړي دا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محسن کائنات معلم اعظم رحمت للعالمین پیغمبر د تعلیماتنا قربان شما رسول اللہ فرمائی صحابو تا او صحابو زستاسو نا تپوس کو ما کددی لیوانے مور رکشوے بچے اسرا پیداشی دیتا ملاوشی دالی ونه مور چې بچی پسیلی ونه شوی دا بسمره خوشحاله وی سمره مطمئنه وی صحابه کرامو اظهار عجز کا اے دا الله حبیب بس مور دا نو مور پی پویگی مونگ نا پویگو زکا دا مور دا مینی نا مور خبر وی او دا مور دا خوشحاله نا با مور خبریگی دمرا دا چی دیر زیادا بی حدا بی انتہا با خوشحالی رسول اللہ سبق خی اے دا اللہ بندگانو او دا اللہ بندگانو او دا اللہ بندگانو اللہ دخپل بندہ پتوبہ باندی ددیلی ونے مور نزیاد خوشحالی گی چکل یو گناہگار بندوی یا اللہ زما توبہ اللہ ددی بندہ پدی توبہ دلیوانے مور نزیاد خوشحالی گی حدیث دا بخاری دے یو بدکار سڑے گناہگار سڑے پا بنی اسرائیلو کیو داغنم کفلو یو بدی او گناہ دا دنیا داغنا نو پاتی شوی یو رز دتر لرالا پلاری پکٹ ناروغا بیمار مرض کی مبتلا پروت دے و دوائی پکار دا دی کفل سرمالو پیسی وی ندل رالا چی مالا لگی روپے راکا قرض راکا زخپل بابالا دوائی کوما کفل خو بدکارو بد معاشو بد عملو وی خرالی ستا پیسی پکار دی نو زما ضرورت بپورا کی دا مجبورا وا بل لارنو بل انتظام نشو کی دا کفل آخری امیدو مجبورے نہ تیار شوا اور چی کف کل کفل ارتکاب دا بے حیاء شروع کاؤ دا جینے اورا پی دلا اولرزی دلا اوریک دی دلا دی کفل تی تپوسو کو ولی یریگی ولی خوف زدہ کیگی ولی رپیگی دی چینے ورطوی اللہ گواہ دے چیز دا اللہ نہ ڈیر یریگما لیکن تا زما دا مجبورے نہ غلط فائدہ واغستلا کفل راپاسی دا اور پیسی دا دی جینے پلاس کی خودی ورتے ویزا ما معاف کڑے تو دا اللہ نہ یریگی نظم یریگما آغا اللہ پا نما تالا دا پیسی در کڑی زم دا اللہ نہ یریگما اس نور سے ندی سڑی رزارے اور سوالو ندی شوی سسالات توبہ امنا دا کڑا چرتا حاج عمریلم ندیتا لے صداسی مقفا با ضابطہ توبہ ندی استی بس دائی ویلی چی تی یریگی نو زم دا اللہ نے یریگ موالا روپا استا ضرورت دے زا حدیث کے رادی پا دقش پدا کفل ملشا اور اللہ فرشتی رولی گلی
چې د کفل په دروازه ولیکې قد غفر الله للکفل. الله کفل ته ټول ګناهونه معاف کړل. او سپینګیرو او ځوانانو چا سره د ژوند سند شته، جمعات تراغلی ژوندي، د جمعات نه وتی شي ژوندي، کور راوتی ډیګری شته، اعتماد شته، بروسه شته د دې ژوند. یو ساعت، یو لمحه، یو سکند که چا سره ثبوت او یقین او اعتماد وي فلیرفع الینا رأسه. اس پتہ نہ لگی د مرگ کفل مړ ځوان بو دسی بوډا خو بنو کفل مړ الله فرشتي راولي گلی قد غفر الله للکفل. علماء د حدیث ذکر کوي د دې لیکلو تساجد ده. الله او د کفل معاملہ ده، الله او د بنده معاملہ ده چې وی بخنو لیکل سلا. دې کې دوه لوی فائدې دي. یو دا چې د دنیا ټول ګناهګارانو له الله دعوت ورکړي چې د کفل غوندي ګناهګار مې معاف کړه. تو وایې الله ما معاف کړه چې تا معاف کړه. د دعوت دے، ترغیب دے توبې ته. وې ګناهګارو نا امید کیږئ ملا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا. ستا به څومره ګناهونه یو ځل ووایه الله ما معاف کړه. او دویم کفل دومره بد سړی و چې د ده به چا جنازه نه کوله، خلقو به خوشحالی کوله. خده چې خس کم جهان پاک یستریح منه البلاد والعباد. ډیر خو شو چې دنه خدا دنیا اوسګاره شو، د ځمکه پاکه شو. خلقو به د مرګ نه بعد د بد وي، د جنازه به چا نه کوله. الله فرشتي راولېږلې کفل بد و خو بد پاتې نشه. علی شابه د بد به نه وای، د توبه ویستله الله معاف کو، الله وبخه. ابی موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت ہے اللہ رب العزت ہر وقت پل بندہ پہ انتظار وی ما خام اعلان کی دروزی گناہگارولا. حدیث کی دا اللہ سنو الفاظ رازی متشابہات دی. لا سنے نیولی خپلو بندگانو تا او دروزی گناہ کونکو سخنور پریوت توبو باسے راشا. سحر بیائی دی گناہگارو بندگانو تا اللہ لا سنے نیولی چی او دشپی گناہونا کونکو دشپی طولش پاد اللہ پنا فرمانے کے تیرہ ان کو راشے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں اور راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. لیل و نہار شپورز اللہ رب العزت خپلو بندگانو تلا سننی ولی چیو زما بندہ پا گناہنو گندا شرمندگے کی بغیر د بندگے زندگی تیرا ان کے بندہ لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. راشا یوزل د ندامت اخ کی توی کا یوزلو آیا ما معاف کا اللہ ما معاف کا طول گناہنا بدرت معاف کما حتیٰ کی دا نظام دا سلسلہ روانی تراغی پوری بروانی چنور دا مغرب نتلوشی
دے بخاری راوالا حدیث کے راضی کلا چی دا شپا نیمی تورسی دا ټول مخلوق خواب غفلت کی مبتلا شی پا گناہنو ککڑ بیچینا نا قلار بندہ اللہ ترا پاسی اور دے یو اخکت تو یہ کی اللہ تا اور دے وی یا اللہ ما معاف کا حدیث کے راضی دا جہنم اور دیر خطرناک دے دیر خطرناک دے دیر ہولناک دے دا غور یو یو بسر کے یو یو چنگاری دا لوی لوی بنگلو پشانتی دا ستنی دی دا لمبو لیکن پدی اور د جہنم باندی دعا قطری غالب دی دا اور پا دو ساس کو یخی یو ساس کے د وینی چی پا میدان د جہاد کی د مجاہد د بدن نو ساسی یو ساس کے د اوخ کے چی د ملامت گناہگار بندہ دسترگی نتویش اللہ تا دا اوخ کا ڈیرا گرانا دا پا جہنم ڈیرا غالب و زورا ورا دا جہنم بسڑی یخی اگا جہنم تکادو تمیز من الغیظ اوخ کو تمیوی لگی ادری گئے اسی نہ رسوا بشو اوخ کو راتوی منگا سپینیو پریگ دا چی داستا خبرم سپینش ادھا اللہ بندگان امام بخاری تاریخ کبیر کی لکلی حدیث دے اودام نبی موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کانا امانانی علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلہ دے نبی پا دور کی دا عذابنونا دا بچاو دو ذریعوی دو وسیلیوی دو اسبابو عذاب دا اللہ پا لارکی دو رکاوٹنو فرفی احدہما وبقی الاخرہ یو لاڑ ختم شو بل غسم موجود دے یو ذاتی بابرکت دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمزے چی دا اللہ دا نبی ذات وی پاغزے دا اللہ عذاب نرازی رحمتنا وریگی عذابنا نازلیگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دی دنیا نا دا اللہ قرب لتشریف یاوڑو و بقی الآخرہ بل سبب دا نجات بل سبب دا بچاؤ بل سبب دا رکاوٹ دا عذاب موجود دے چاگا استغفار دے کم قوم کی چی دا اللہ پدر ندامت والا صفت وی کم قوم کی چی دا توبی صفت وی استغفار والا صفت وی پاغا قوم پاغا گناہگارو دا اللہ عذاب چری نازلیگی چی گناہ نباد وی اللہ ما معاف کا سلزلہ توبہ ما تشوا بیاوی اللہ ما معاف کا بیا ما تشوا بیاوی اللہ ما معاف کا دا درد نا امیدے ندے نا امیدی بنکے ادا سی معاف کون کی اللہ دے دا سی بخون کی اللہ دے ماوی زبر توبی صفات بیانو توبی طریقہ بدر تخیل کمایا چید سور تحریم معلوس تیرے پدی کی دقا خبر وقت اجازت رانک انشاءاللہ آئندہ و پدی وضاحت کو یا ایوہ الذین آمنوا توبو الاللہ توبتا نسوحا سبحانک اللہم و بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انتا استغفرک و اتوب الیکا